بسم الله الرحمن الرحيم. هاجر مبارکه سوره چې د قران عظیم شان نه هاتیاومه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. دیرش مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. قسم دی پر سهار او پر لسو شپو او پر جفت او طاق او پر شپې چې کله هغه تیریږي. آیا په دې کې د کوم هوښیار لپاره داسې څه قسم شته چې ور باندې باور وکړي؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد. تاو نلیدل چې ستا پروردگار څه کار وکړ د عاد له قوم سره د لوړو ستنو خاوندانو د ارم له ښار سره التي لم يخلق مثلها في البلاد. د کومو په څیر چې د نړۍ په هیوادونو کې هیڅ قوم نو پیدا کړی شوی. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. او له سمودیانو سره چې په وادي کې لوی تیږې توغلې وي. فرعون بالأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. او د میخونو څښتن فرعون سره دا هغه کسانو چې د نړۍ په هیوادونو کې ډیره زیاته سرکشي کړې و او په هغو کې ډیر زیات فساد خور کړی. په پای کې ستا پروردگار په هغو د عذاب دره راکوزه کړه. حقیقت دا دی چې ستا پروردگار په څارنځي کې دی. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. خو د انسان حال دا دی چې د هغه پروردگار کله هغه په ازمایښت کې واچوي او هغه ته عزت او نعمت ورکړي نو هغه په تکبر سره وایي چې زما پروردگار زه د عزت خاوند کړم. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. او کله چې هغه په ازمایښت کې واچوي او د هغه روزي پر هغه تنګ کړي نو هغه وایي زما پروردگار زه ذلیل کړم. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. هیڅ کله نه چې تاسو ګمان کوئ بلکې تاسو له یتیم سره د عزت چلند نه کوئ او مسکین ته د خوړو په ورکولو یو بل نه هڅوي او د میراث ټول مال په یو ځای راغونډوي خوري او د مال په مینه کې په بد توګه اخته یاست. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. هیڅ کله نه ده چې تاسو فکر کوئ کله چې زمکه په پرلپسې ټکولو څخه وروسته بیا سخت وټکول شي او ستا پروردگار خپل ځان په داسې حال کې وخی چې پرختي لیکه په لیکه ولاړی او دوزخ په هغه ورځ مخامخ راوستل شي. په هغه ورځ به انسان وپوهیږي او په هغه وخت کې د هغه د پوهېدو څه ګټه. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. هغه بووی افسوس ته زما په حال چې کاش کې ما د خپل دغه ژوند لپاره مخکې څه خبره کړې وای. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
بیا په هغه ورځ چې الله کوم عذاب ورکوي هغه سي عذاب ورکوونکی به بل څوک نه وي او الله چې څنګه تړل کوي هغه سي تړونکی به بل څوک نه وي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. لبلا پلو ویل کیږي اے ډاډ نفس انسان زه د خپل پروردگار لوري ته په داسې حال کې چې تل خپل غوړه عاقبت نه خوشاله او د خپل پروردگار په وړاندې غوړې. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ورننه وزه زما په نیکو بندگانو کې او ننه وزه زما جنت ته.